अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू पश्तो स्टार ऑफिशियल चैनल کې دلته هرکلی وي امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ او خوشحاله وئ ژوند په مزو کې به وئ د پېښور سره تعلق لرونکي مشهور سوشل ورکر علي شاه 007 او د علي شاه 007 مور سونیا شاه په ځوانو باندې قاتلانه حمله وشوه چې په هغه قاتلانه حمله کې علي شاه 007 او د علي شاه 007 مور سونیا شاه ځوانه نن په پېښور کې په هسپتال کې ډېرې زیاتې په بد حال سره قتل کړای شوې. په علي شاه 007 او په علي شاه 007 مور سونیا شاه باندې قاتلانه حمله بل چا نه بلکې ماجرو کړې ده. لکه چې علي شاه 007 مور سونیا شاه ګل پسې خبرې کړې وې د پاکستان او افغانستان میچ نه بعد هغوی ماجرو پسې خبرې کړې وې. هغه خبرې علي شاه 007 مور ته ډېرې زیاتې ګرانې پرېوتې چې په هغې سره علي شاه 007 او د علي شاه 007 مور سونیا شاه باندې قاتلانه حمله وشوه چې په هغه قاتلانه حمله کې دغه دواړه په هسپتال کې ډېرې زیاتې په بد حال سره قتل کړای شوې. د دې واقعي مکمل تفصیل تاسو ته دلته په دې ویډیو کې درکوم او د دې واقعي حقیقت هم درسره راښکاره کوم. نو لمونږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې مکمل معلوماتو نه ځان خبر کړئ او د مکمل حقیقت نه هم ځان خبر کړئ. دغرانګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ پښتو سټار اپیسل چینل سبسکرایب کړئ تر ان شاء الله خامخا وښیئ زموږ هر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. دوستانو مینوالو ډېره زیاته افسوسناکه ډېره زیاته دردناکه واقعه رامخې ته شوې وه. ډېر زیات ظلم شوی و چې په سوشل میډیا باندې یو واقعه ډېره زیاته تیزۍ سره وایرل شوې ده چې علي شاه 007 او د علي شاه 007 مور سونیا شاه په ځوانو باندې قاتلانه حمله شوې ده چې په هغه قاتلانه حمله کې علي شاه 007 او د علي شاه 007 مور سونیا شاه ځوانه ډېرې زیاتې په بد حال سره په هسپتال کې وفات کړای شوي دي. دوستانو دوی باندې قاتلانه حمله ماجرو کړې ده ځکه چې علي شاه 007 مور د پاکستان میچ ګټلو نه بعد لیباګل ته یو جواب ورکړی چې په هغه جواب باندې ډېر زیات پاکستانیان خوشحاله شوي وو خو دوستانو ډېر زیات نمک حرامه پرې خفه شوي وو. دغه نمک حرامه بیا علي شاه باندې حمله وکړه. هغه حمله ډېر حد ته ورسېده چې هغوی په دې قتل کړای شوې. دغرانګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ پښتو سټار اپیسل چینل سبسکرایب کړئ تر ان شاء الله خامخا وښیئ زموږ هر یو معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. والسلام.